السلام علیکم مرګرو نننی کلاس کې مونږ خبره کوو مونږ سره دلته په هیچنګ کې دنه یو دریم پوینټ دی چې ته ویل کېږي باونډري او دې کې مونږ سره بل پرې ډرا کې یو بل کمانډ دی چې د دې په شان تیرې نو دوانه دا کمانډونه د ځکه تاسو په دې کلاس کې کوم چې تاسو دوانه ته په دې کې ډیفرنس هم معلوم شي دوانو کار تقریبا په ظاهره سیم دی دوانه څه کار کوي زه رالم ما دلته یو لاین واغستو لاین پولی لاین مې نه دی اغوستی لاین مې واغستو او زه د لاین په مدد سره زه یو ریکټینګل جوړوم ما دې پورې رالم او په دې مې کلیک کو او داسې کلوز مې کو صحیح ده اوس که تاسو دا وګورئ دا یو بیل بیل ابجیکټ دی تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې په دا په ډېرو طریقو سره دا یو ابجیکټ د دې نه جوړیږي خو دلته موږ سره یو کمانډ دی ته ویل کېږي باونډري زه د دې نه کاپي علم چې زه تاسو سره دا په دوانو طریقو وکړم صحیح ده دا بیک اپ کې ږدم ځان سره اوس زه یم چې دا یو ابجیکټ شي نو هغې لپاره زه استعمالوم زه خو اول دې له کلر چینج کوم چې تاسو ته لږه پته لګي چې یاره څه فرق پکې راځي دې له به زه کلر ورکړم شین به ورکړم صحیح ده زه چې راځم زه یم یاره دا دی یو باونډري شي باونډري تاسو پته حدود ته ویلی کېږي او ریجن هم تقریبا موږ چې وایو لکه دا ریجن دی یا ایسټ ریجن دی یا ساوت ریجن دی که نه دغه شان نو هم یو قسمه باونډري ده صحیح ده خو دواړو بیل بیل کار دی درته وایم چې څنګه استعمالیږي خو موږ ډېر استعمالو باونډري د باونډري شارټکټ دی بي او صحیح ده او انټر کا چې کله ته انټر کې دا ډایلګ باکس تا ته راشي تا ته چې پیک پوینټ او دې کې درته لیکلي دي څه چې پولی لاین چې کوم ابجیکټ به جوړېږي دا اوس موږ سره لاین دی د دې نه بعد چې کومه باونډري جوړه شي به پولی لاین ته کنورټ شي نو زه رالم په دې مې کلیک کو او اوس تا ته وایي چې یاره پیک پوینټ زه په دې مې کلیک کو دننه د دې اوس دا سلیکټ شو تا ته وایي چې دا ایریا به باونډري شي او یا ستا ګورئ هر سایډ چې بند وي څنګه چې موږ په هیچنګ کې موږ ته ضروري دي دلته موږ ته باونډري لپاره ضروري دي صحیح ده او انټر مې کو نو ګوره هغه وایټ کلر ته لاړو که تاسو دلته رالی دا مې موو کو لږ نو هغه ریډ کلر په خپل دی پروت دی مطلب د دې نه یو کاپي واخسته موږ ته یو باونډري جوړه کړله نو دا اوس یو ابجیکټ شو خو کاپي یې ترې واخسته او پولی لاین ته هم واړېده تاسو راشئ پراپرټۍ کې وګورئ چې د دې پراپرټي وګورئ نو څه لیکلي پولی لاین صحیح ده دا موږ سره پاره ولې موږ استعمالو مخکې ورته زه وایم چې کله موږ 3D کوو نو هغې کې موږ ډېر زیات باونډري ډېر زیات استعمالو ښه بل دلته موږ سره ریجن راځي دا هم دا سیم ابجیکټ دی خو کار څنګه کوي REG د دې شارټکټ دی صحیح ده انټر مې کو هغې کې ولې دننه کلیک کولو دې کې کلیک نه دی کوي تا ته سلیکشن وکړه ما ورته دا سلیکشن راته څه کوه ریجن کا او انټر مې کو اوس وګوره ما سره یو ابجیکټ جوړ شي په دې کلیک کما نو هغه وختي د دې کلر شینو کنه نو د دې کلر اوس شو سپین شو ځکه چې لیر هم موږ هغه رنګ کړی خو کاپي راته وانه غستله او ما هغه ابجیکټ راته ټول واړوله دې نه راته کاپي واخسته او دې نه کاپي وانه غسته زه دا سور ابجیکټ چې کوم دی دا زه ډیلیټ کوم صحیح ده دواړو کې فرق سره لومبنی فرق زه راځم کاپي علم سوري زه راځم اپسیټ علم او زه پر ایگزامپل 1 اپسیټ علم ما په دې نه کلیک کو دلته رالم یا بار مې ته اپسیټ علم تاسو وګورئ اپسیټ اغوستل کېږي دلته خو که تاسو دلته راشئ نو دې کې څه ویلي کېږي کین ناټ اپسیټ دیټ ابجیکټ مطلب ته د دې نه اپسیټ نشي اغوستی لومبی فرق دا دی صحیح ده که تاسو یو ځای کې اپسیټ نه اغوستل کېږي نو هغه وګورئ چې هغه به ریجن وي صحیح ده اوس بل یو څه کار دی زه ځم دا ابجیکټ ډیلیټ کوم او زه ځم 3D ته 3D ته لاړم 3D ته تلل لپاره دلته موږ سره دا نشان دی په دې مې کلیک کو نو ما سره 3D اپشن راشي بیا په دې کې دا هوم نشان دی کور غوندې په دې مې چې کلیک کو نو دا به 3D ته واوړي وګوره دا اوس 3D ته واوړېدو چې کله 3D ته واوړو تاسو دې وخت کې دا لږ ایر کوي لږ ساتله چې یاره دا 3D ته به څنګه وړي دا موږ فیوچر کې چې کله موږ 3D کورس کوو نو هغې کې به تاسو ته دا مکمل ټول کلیر کوم چې دا به موږ څنګه استعمالو صحیح ده اوس زه وایم دې دواړو کې فرق سره زه راځم زه یو کمانډ استعمالوم دا د 3D کمانډ دی خو تاسو ته صرف غوږ کېږئ چې ما څنګه شیډ ولیکلو نو هغې کې رانه یو پلین غوندې جوړ شو او دا هماغه شان صرف باونډري ده مطلب دا خالی دی نور او هغه یو پاڼه غوندې شو یو پلین غوندې شو صحیح ده ځکه چې هغه ریجن دی او دا باونډري ده باونډري صرف د دغه خبره کوي د سیډونو او ریجن چې کوم دی نو ورال ټول لینډ چې کوم دی هغه ټول هغه ځان سره انکلوډډ کو پای کې نو دا 3D ته زه ځکه لاړم چې تاسو ته دا فرق معلوم شي صحیح ده
خو زیاتره موږ باونډري استعمالوو، ریجن ډېر کم استعمالوو. صحیح ده. همدا هم تاسو اړولی شئ چې دا به څنګه اړئ، دا خبرې موږ په 3D کې کوو. صحیح ده. واپس زه ځم 2D ته، هغې لپاره زه ویو ته ځم او زه به دلته لاړ شم، په دې کلیک کوم، ټاپ ویو ته به لاړ شم. صحیح ده. د دې نه هم کولی شئ ټاپ ویو. او اوس دې کې بیا موږ سره نور اپشن دي. صحیح ده. واپس 2D ته لاړم، نارمل دار سیر کې چې ما څه چلو کړه دا مخکې فیوچر کې کوم. ها دا اوس موږ سره دا دواړه دي. اوس د دې دواړو مقصد ولې د موږ ولې باونډري تاړو چې زه کله رایټ کلیک وکړم په دې باندې او زه پراپرټي اوپن کړم، نو ګوره دلته ما ته څه څیزونه دي که نه چې هغه ضروري دي رایې پېژندل. اوس تا ته څوک وایي چې ما ته د دې ایریا راکړه، نو چې په دې کله کلیک وکړې نو تاسو به د دې ایریا دلته شو کوي. دا ایریا رہی نه خیال دی، دا ایریا را د دې هم دلته ایریا شو کوي، داسې نه چې د دې برته نه شو کوي. وګوره دواړو سیم ابجیکټ نه، دواړو سیم ایریا را. ته د ایریا را 15.8126 او که په دې هم کلیک کو نو په دې هم تاسو سره، خو دلته دې سره اپشن دومره نشته څومره چې دې سره دي. ګوره دلته څه اپشن دا دي، که مثال کې ته پر زه د دې را سایز ډېر کم او سوري ډېر زیات شو، د به دا کم 1 هم ډېر دی، خو دا 0.5 بیا کم. صحیح ده. د دې باونډري دا ویټ ما صرف ډېر کو، نور دا څه نور په ایریا باندې اثر نه غورځوي. او زه چې د دې هم ډېر کم نه، د دې نه کېږي. صحیح ده. د دې لپاره به لاین ټایپ سکیل او خبرې دي هغه بیا موږ وروسته کوو چې څنګه کېږي. صحیح ده. نو ډېر مینیمم دغه دې سره راځي، اپشن راځي او د باونډري کې موږ سره ډېر زیات اپشن دي. انشاءالله امید دی تاسو ته به دا زده وي، دې دواړو کې ورته فرق معلوم شوی وي باونډري او ریجن کې. تقریبا نن موږ خپل 2D کمانډ ټول کور کړل په دې ننني کلاس کې. د دې نه بعد موږ سره څه خبرې داسې دي چې هغه دواړو سره ریلیټډ دي، لکه ډایمنشن شو او ټیکسټ شو او دې سره موږ سره دا لیئرز دي. نو دا 3D کې هم پکارېږي او په 2D کې هم پکارېږي، خو موږ بیا کوو په 2D کې، ځکه دې پسې موږ دا څیزونه کوو. دا لیر دی موږ سره چې لیر موږ وکړو، او یا دا چې کوم موږ سره د پیمایش اخیستل دي، را ډسټنس معلومول دي، ټولې خبرې دا به دې پسې موږ ډیټیل سره وایو. انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.